د بلوچستان ناوړه امنیتي وضعیت پاکستاني پوځ پخواني افغان اربکیان د څه لپاره منسجم کړي؟ له کرښې هاخوا د بلوچستان ایالت په بېلابېلو سیمو کې د پاکستاني رژیم له لوري د پخواني جمهوري رژیم شریر اربکیان منسجم او په مختلفو مرکزونو کې ساتنه کوي. د بلوچستان د مختلفو سیمو اوسیدونکو په خپلو سیمو کې د دغو کسانو پر ضد اعتراضونه وکړل چې په خبرې خلک یې له پراخو ستونزو سره مخ او په مختلفو وژنو او جرمي کړنو کې ښکېل دي. خو پوښتنه دا ده چې پاکستاني رژیم ولې پخواني اربکیان او نظامیان منسجم او په مختلفو سیمو کې ورته مرکزونه فعال او ملاتړ یې کوي؟ دا به د پخواني وسلوال پوځ دپاره یوه ډېره بدنامي وي او وبښیي چې دا پوځ یو اجیر پوځ و، د هرې مسالې دپاره معامله کولی شي. خو د پاکستان حکومت خو په اوسني وخت کې د هر ممکنه امکاناتو نه کار اخلي چې تر څو افغانستان بې ثباته کړي. خو بیا هم د افغانستان ولس اوس ډېر پوه شوی دی. هغوی غواړي چې اوسنی حکومت پاتې شي، هغه وساتي، د هغه تر شا ودرېږي. د بلوچستان مخکښ فعال مهرنګ بلوچ هم ویلي داسې راپورونه یې ترلاسه کړي چې پخواني افغان نظامیان له پاکستاني پوځ سره په سیمه کې د عامو خلکو په وړاندې په مختلفو تیریو کې شریک دي. تازه یو شمېر غیر رسمي سرچینو خبر ورکړی دی چې پوځي رژیم د سرانانو سیمې په ښوونځیو کې ځای پر ځای کړي پخواني اربکیان د خوندیتوب په موخه نورو سیمو ته انتقال کړي. علیکم، امید کوم تاسو به روغ جوړ یاست. د نوې خبرې سره زه هغه سید درشاه ستاسو په خدمت کې حاضر یم. د خیر او د خوشخبري خبره ده د سرانانو د اوسېدونکو والا لپاره. د سرانان چې کوم په سکول کې چې کوم کسان ناستلو، کوم د ملي اردو عسکر چې ناستلو، هغو ته سیدي هغه د سرانانو سره د هغه انخلا یې وکړه او خبرې دا را روانې دي چې کوټي ایرپورټ روډ کلی ګل محمد ته را شفت کړو چې اوس په دا خبرو کې صداقت شته که نشته. بهرحال خبرې خو دغه وایي، ذرایع دغه وایي چې څنګه موږ ته معلومات میلاویږي. نو دا تاسو که یاد یې سرانان کې احتجاج وسلو، مظاهرې وسولې او په هغه کې یو څه کسان ولګېدلو، جنګ وسلو. د هغه بعد د ګورنمنټ بلوچستان خاص طور سیم بلوچستان دا انیشیټیو واخیستي چې بای پښین چې کومه علاقه ده د دې مکمل طور د ملي اردو د عسکرو چې دلته اوسي یا دا چا ساتلي دي یا چا کښېنولي دي د دې صفایي ضروري ده. نو اوس دا اپډیټ میلاو شو چې بای د سرانان کوم سکول کې ناست خلک هغه د هغې انخلا وسوله د پښینه څه او ذرایع وایي چې دا کوټې ته راغلي دي. نو اوس دونه کنفرم نه دي چې د کوټې ته راغلي دي که نه دي راغلي، ولې کوټه هم چې د دارالحکومت دی د بلوچستان ده، نو داسې نشي ممکنه کېدی چې دا به کوټې ته راغلي، شاید دوی شاید استولي به او ډیپورټ کړي به. د سرانانو سیمې ښوونځی د پخوانیو اربکیانو هغه مرکز و چې تېره میاشت د افغان حکومت له لوري د ډرون په واسطه په نښه او پکې لسګونه تنو ته مرژوبله واوښته. افغان حکومت خبرداری ورکړی و چې د افغانستان هوایي دفاعي ځواکونه به هر هغه ځای چې د افغانستان د امنیت د اخلال لپاره ترې استفاده کیږي هدف وګرځوي.